کله کله خلق وی زم مشکل راغه وظیفه می وکړه د مشکل حل شو دا وظیفه چې د قران او سنت مطابقی یعنی د عبادت شروع کی نوافل شروع کی د قران کریم تلاوت شروع کی بعضی سورتونه د قران کریم چې سره وظیفه کی نو مشکل حل کیږي سوره یاسین په باره کې باقاعدہ په وضاحت سره دی مشکلات په دوران کې سوره یاسین ولسته شي نو الله مشکلات حل کوي سوره التغابن ولسته شي وظیفه کړی چې الله مشکل حل کوي سوره واقعہ سوک لولی مستقل لولی فاقه به پې ناراضي یعنی لوګه به ناراضي د دې بنیادی وجه داسې چلو شو مشکلات حل کون کے خوا اللہ دے بل سوک نہ دے نو دی عبادات و ذریعہ بانی اللہ تا قرب حاصل شو او اللہ تا چی قرب حاصل شو تا اللہ تا نزدی شوی نو اللہ مشکل حل کو اللہ دا خپل دوستانو دا اولیاؤ مشکلات بیا حل کی نو دا مشکلاتو دا حل ذریعہ خو اللہ تا نزدیکت دے کلا کلا ڈاکٹران دا زڑ بیمار تا ہوئی زڑ بیمار دے دا سر درد دے ہوتا نو دے وچی دا سر دا درد برای راست گولے را کاغا دا سر درد گولے دیسی نہیں دا گولے اگا مشکل حل کئی اگا ڈسپرین در کی نیمہ گولے پو بوکوا چو ودا اس کا پا وینکے ٹنگوالے راغلے دے کنا کلارٹ راغلے دے چې دا وینه نرمه شي لگا چې نرمه شي نو ستا رګونه به آزاد شي درد به ښه شي نو که څوک برای راست په سر باندې د پاسه دوایانې مګیره مګیرو کیدای شي درد ښه نه شي ځکه د هغې سره تعلق نشته دا قتل غواړي دا کم قسم درد دی نو زمونږ د مشکلاتو د حل واحد ذریعه خو الله دی بل څوک مشکلاتو حل کولو والا نشته تکلیفونه راوستو والم بل سوک نشتے او تکلیفون لرے کولو والم بل سوک نشتے اللہ دے نو اللہ تا نزدی شئی دو نزدی والی ذریعی دی عبادات دی نوافل دی اول خو پرائز دی سوک چا پرائز نادا کئی داگا نوافل اڑو قبلی کی نا اصل خو فرض دے نو پرائز ام ادا کا نوافل ام ادا کا مستحبات ام ادا کا زان نزدی کا اللہ تا تقرب حاصل کا نو مشکلات بحل شی نو کم سوک چی د خپل مشکلات و د حل د پارا د الله تقرب نه حاصلی او مادی اسباب ګوري هغه که پیدا شي جو ټیک دا که پیدا نشي نو دی وچې بس ذریعه نشته نو د مشکلات هم نه حل کیږي ځکه د مشکلاتو د حل کم اصل زی دی هغه ته دی رجوع نه کوي نو رجوع کوي الله ته رجوع کوي الله ته لا إله إلا الله لا إله